طمئن فؤادك إن لك رب لأمرك قد ملك رب رحيم قادر يكفيك ما قد أشغلك طمئن فؤادك إن لك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة المؤمنون. وهو الذي دا الله تبارك وتعالى غزات انشا چې پیدا کړی لکم تاسو لرا السمع غوګونه چې اوریدل کوي په دې په ذریعہ باندې انعامات ذکر کوي الله تبارک وتعالى. والابصار پیدا کړی تاسو لرا سترګې دې د پاره چې لیدلو کوي. والافئده زړونه پیدا کړی تاسو لرا دې د پاره چې پوهه حاصله کوي. ها دې باندې شکریا کاروا. رب کریم فرمای قلیلا ډیر لګ ما هغه دي تشکرونه چې شکر باسي تاسو د دې نعمتونو. وهو الذي د الله تبارک وتعالى غزاد ذراکم من خلقکم چې پیدا کړی تاسو لرا فی الارض پزمکه کې. ویلیه د الله تبارک وتعالى تحشرون من تجمعون جمع کول بشي تاسو په ورځ د قیامت بیا بدلی درکې تاسو ته. وهو الذي د الله تبارک وتعالى غزاد یحیی چې ژوند کول کوي و یمیت من کول کوي. وله دی الله تبارک وتعالى تا اختلاف الليل اړول د شپو دی والنهار د ورځو. دا ټول دلایل دی په وحدانیت د بری تعالی باندې چې څوک شته دا سیده شپه کمه کې ورځ زیاته کې. نو دا یو ذات الله دی چې دا کله ورځ کمه کې کله شپه زیاته کې. نو فلا تعقلون تاسو دا عقل نه کار نه اخلي بلکې واخلي دا عقل نه کار. بل قالوا بلکې وای دا مشرکان د زمانه د نبی کرم صلی الله علیه وسلم چې کوم مشرکان دي قالوا وای دي دروغ مثل ما په مثل دغه دروغ. قال الاولون چې ویل اولون یو د دې پخوانه یو د دې د قیامت باره کې څه وای. قالوا وای دي اذا متنا کله چې مړ شو مونږه وکورنا معنا وسرنا وګرځي ګمونګه عظامن اډو کې اینا لمبعثون یو مونږه بیا راپورته کړی شوی یعنی مونږ بیا ژوند کیږو. دینه به انکار کوو د قیامت نه. دا مشرکان وی لقد خامخا په تحقیق سره وعدنا وعده کړی شوی نحنو مونږ سره وابانا پلارانو زمونږ سره هذا دغه وعده د قیامت من قبل من قبل مجيء محمد صلی الله علیه وسلم مخکې دراتلو د پیغمبر علیه السلام نه. نو هیڅ مونږ نه لید حقیقت داغه دی مشرکان سوی با ان هذا ما هذا نه د قران کریم الا مگر اساطیر الاولین دروغ قصې دی د پخوانو خلق والعیاذ بالله. قل تورتوا يا محمد صلى الله عليه وسلم جوابا لمن چال رد الارض ازمك ومن رغس فيها چې په ازمکه کې من الخلق د مخلوقاتنا ان كنتم کچره تاسو تعلمون پوهیږئ. سيقولون زرد چې وبوي دا کافران مشرکان لله خاص الله لردي چې دومره پوهیږئ مشرکانو چې دا الله لردي د الله پیدا کړي. افقلت ورته پیغمبر علی السلام افلا تذكرون تاسو پند ولې نه اخلئ دینا. قل لهم ويدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من رب السماوات سوق دي رب د اسمانون والسبع دو اسمانون رب ورب العرش ورب دارش العظيم چلوې ده سوق دي رب. سيقولون زرد چبوې دي لله لام زائد کا اي سيقولون الله زرد چبوې الله والله ده. نو قل تورته پیغمبر علیہ السلام افلا تتقون اي تاسو ځان نه ساتئ بیا دومره خپويږي ځان نه ساتئ عبادت د غیر الله نه. قل تورته پیغمبر علیہ السلام من بيده سوق دي هغه ذات چې په قدرت دغه کې په ید بلا کیف دغه کې ملکوت کل شی خزانه د هر شی دی عجایبات د هر شی دی. وهو د الله تبارک وتعالى یجیرو پناور کوي غیر لرا یجیرو معنا پناور کوي غیر لرا ولا یجار علیه پنا نشي ورکړي سوق د الله په مقابله کې چالره الله چې سوق نسبه هیڅ سوق ته خلاصول نشي. ان کنتم کچره تاسو تعلمون پوهیږئ. سيقولون زرد چې دی به لله ټول الله لرا قدرت ملکوت کل شی. قل تورتوا فانا تسحرون فانا تصرفون پس کوم طرف ته اړولې کېږئ تاسو عن التوحید د توحید نه. فانا تسحرون تصرفون پس کوم طرف ته اړولې کېږئ عن التوحید د توحید نه. بل اتیناهم رب کریم فرمای مونږ راتله کړي دي لره بالحق معنا بالصدق په صدق سره. وانهم یقینا دي چې لکاذبون خامخا دروغجن دي. دا دروغ به ویل ان الملائکه بنات الله علیاذ بالله دی به ویل چې ملائک چې دي دا د الله لوریان دي. جواب کوي رب کریم متخذ الله ندین ول الله تبارک وتعالى
من ولد سوق ولدا وما كان نشتر معه دي الله سر من اله سوق خدای شریک بلا یو الله دے واذن بالفرض والتقدير ودا سنشتك لو كان كما يقولون كچری وی كما يقولون لك څنګه چې دی وی لذهب خمخ بوتلبو كل اله هر یو معبود هر یو خدای کډیر خدایان وي بما خلق هغه مخلوق بلرا ګډوډي به راوستي وا ولا على بعضهم خمخالو يبكور بعضهم بعض د دین على بعض نور باندې فساد براغله په دنیا کې دا دنیا نظام چې ډېر خپل روان دي دا څنګه روان دا یو الله دی معبود برحق یو الله دی بس نور خدایان نشتا سبحان الله پاکی دا الله تبارک و تعالی لرا اما دا وسنه یصفون من یقولون چې دی وی من الكذب د دروغونه الله دا ذات عالم الغیب چې په دې په غیب باندې ما غاب نبصر الناس هغه چې د خلقو د سترګونه غایب دي الله ته ټول ارسخ کار دی ګوره او شهادت او پخکارو باندې هم علم لري ان الله لا يخفى عليه شيء الله ته هیڅ شی پټ نشتا فتعالى پسوچت ذات اما دا وسنه یشرکون چې دی شریک یا قل دا سی و آیت دعاو کا رب رب زما اما ترینی من ان اریتنی کچره تا ما تو خودلا اما ترینی من ان اریتنی کچره خودل تا ما غاظب یوادونا چې واده کولای شي دي سره رب یا رب زما فلا تجعلني پس بیا مگر زوا فی القوم الظالمین په قوم ظالم کې رب کریم فرمایي و ان یقینا من علی پدی باندې نوریا کدا چې خو مونږ تعالی ما غاظب نعیدهم چې واده کوم دي کافرانو سره لقادرون خمخ قدرت لرون کیو رب کریم فرمایي ادفع دفاع کوا بالتي په کلمه غبانه هي احسن چې غډي خپل کلمه ده یا په کلمه لا اله الا الله سره دا شرک دفع کوا یا په سنت باندې بدعت دفع کا یا بعضی وای چې چا بد الفاظ درته ویل په خال الفاظو دفاع کوا نحنو مونږ چې عالم و علم لرو بما پغس یصفون چې وای دا کافران د دروغونه ستا بارک وقلت ويا رب زما داسې دعا کوا اعوذ پنانی سم بک تاسرا من همزات الشیاطین د لغزشاتو د شیطان نه د وسوسو د شیطان نه واعوذ ز پنانی سم بک پتا باندې رب زما د دې خبرې نه يحضرون دا چې حاضر شي دا شیطانان ماتا په منځ کې یا په قرات زما کې حتی دا به کفر او شرک اختوی تر دی چې اوس عذاب د دې بیان اذا جاء کل چرا شهدهم یو کس د دې لرا الموت مرګ قال ان وای بدا کس رب زما يرجعوني واپس کی مال را دنیا ته لعلی خیج زامن وعملکم صالحا نیکا فيما پاغ ایمان کی ترکتو چې ما پرې خو په دنیا کې رب کریم به جواب ورکي کلا هرگز د سیندا لکه چې دی وای لا رجعت لهم نشته واپس کېدل دی لرا دنیا تا انما کلمه یقینا خبر دا یو خبر د دې د وقایلها چې اسی وین کړي د غیلرا چې مونږ دنیا ته واپس کا رب کریم فرمای و من ورائهم ای امامهم مخید دې ته برزخ ته چې قبر ده برزخ منزو جهتین قبر ته برزخ زکو یو دروازه دنیا ته یو اخرت ته ده برزخ ته چې قبر دی لا یوم یبعثون تر ورځې د قیامت پورې فاذا نفخ کله چې پکړې شي په سوري پشپېلې کې رب کریم فرمای فلان صاحب پس نبوي نسب دري بینهم پمن دري ابن عباس سے ودی به فخر نه کوي په نسب باندې لکه چې په دنیا کې به فخر کولو په نسبونو باندې زم ملک سے بیم زفلان کې سے دا بنیلتا یوم الدین په دغه ورځ باندې ولا يتسالون دی به تپوسونهم نه کوي یو بلنا لکه چې دنیا کې به تپوسونه کول من انت تسو کې الکا ومن اي قبيله انت د کومه قبيله نه انت دانشته بیا رب کریم فرمای فمن ثقلت پرغسوک پس هرغه سوک ثقلت چې درانه شي موازینه ترې د نیکه د فولایک پس دغه کسان چې دي هم المفلحون هم دي کامیاب دي ومن خفت رغسوک چې سپک شي موازینه ترې د نیکه د فولایک الذين پس دغه کسان دي خسرو چې تاوان رسولې دي انفسهم نفسون خپل لرا فی جهنم په جهنم کې خالدون همیشه بوي تلفح ما تحرق سوزویبا تلفح غائب مؤنث صيغه ده تحرق صيغه سوزويبا
وجوههم مخونو د دې لرا النار اور وهم دی به فيها پر جهنم کې اور کې کالحون ډیر بد شکلی به غنج مخي تر تندي به ابن عباس وي تور مخي اشنی سترګي غنج تندي به نیولې وي حدیث کې راځي چې د لاندې شونډه به تر نامې پورې رسیدلې وي او بره شونډه به تر سر مینځ ته رسیدلې دا یو غاښ به دومره اوږد شوي سم بد شکله به وي دا کافران ها یقال لهم وی بدیل رب فرشتہ باری تعالی به وی د فرشتي په واسطه باندې علم تکن آیا نو آیاتونه زما یعنی قران کریم تطلا چې لوستل کېدو علیکم پتاسو باندې فکنتم پسوي تاسو بها په آیاتونو باندې تکذبون نسبت د درو کولو تاسو دی آیاتون لرا ربنا یا رب زمونږ غلبه حاصله کړې و علینا په مونږ باندې شقوتنا بدبختي زمونږ لره هغه چې لیکل شوی په لوح محفوظ کې هغه بدبختي مونږ باندې غلبه حاصله کړې و وکنا ومونږ قوم یو داسې قوم ضالین گمراه ربنا یا رب زمونږ اخرجنا وباسي مونږ لره من هذا جهنم نا فین عدنا پس کچره واپس شو مونږه کفر ته فینا پس یقینا مونږ ظالمون ظلم کوونکیو ځانونو خپل باندې دا په جهنم کې دا سي ویا دا جهنم پیردار فرشتي ته وای چې وبر وړه او به غوړي نو هغه داسې ګرمي او به ولا وړي چې دا کلمي به زره زره شي دا سرمنار سا بیا به 1500 کاله دا جهنميان وجاړي الله ته نو هیڅ به نشي وی راځي چې اوس چپ شو عاجزي وکړه نو 1500 کاله به عاجزي وکړي نو بیا به هیڅ فائدہ نه ور کوي دی لرا بیا به وای چې عجزیان هم صبر نه که صبر کو او که مونږه فریاد کو هیڅ فائدہ نشته د جهنم سو کې داري فرشتي ته وای چې الله ته وایا چې مونږ ته بس نور مرګ راولي ډیر تنگ شویو زر کال بعد بدا فرشتہ جواب ورکي ورته وای چې د الله د طرف نه پیغام داده قالانو وبويدا بری تعالی د فرشتو په واسطه دی جهنميانو ته اخسو منا لری شی کورش اخسمنا کورش فيها پر جهنم کې ولا تکلمون خبر مکه ما سره خبر مکه د عذاب لري کول مبارک ولی اوس ورته مرسخي تاسو کې دا مرز او کافرانو انه یقینا شان د کانا و فريق یودلا من عباد د بندگانو زمانه مؤمنانو نه یقولون دا دعا به کول ربنا یا رب زمونږه آمنا ایمان راوړل دې مونږه فغفر لنا پس بخنو کې مونږ لرا ورحمنا ورحمو کې ته پم باندې وانت تچیلا خیر الرحیمین اور ذات د رحم کون کو نه فاتخذتموهم پس اونی ورتاسو ای جهنميانو دی دعا والا لرا سخريا منا سخريا په مسخرو باندې ټوکی مور باندې کولو حتی تر دې چې دومره ټوکی مو کا انسوکم یاد استلو تاسو دی مسخرو ذکری منا یاد زما وکنتم و تاسو منهم د دعا وکونکو پوره تضحكون خنداوم کوله خندل بم پی رب کریم به ویني یقینا چې جزایتهم بدل ورکوما اليوم دی دعا کون کوتا بما په سبب دا صبرو چې صبرونه کړو پس تاسو مسخرو باندې انهم یقینا دا دعا کون کی چې هم الفائزون هم دی کامیاب دي قالانو او ورته بری تعالی کم لبستم سمره درنګ تیر کړو تاسو فلار دی په زمکه کې دنیا کې یا په قبرونو کې عدد سنین شمار د کلونو د میاشتو ورځو سمره وخم تیر کړو قالو نو او به دا کافران لبسنا وخت تیر کړو مونږه یومن یو ورځ او بعد یومن یا بعد د ورځ یو ورځینا فسال العادین پس تاسو کته العادین د شمار کوونکو نه هغه فرشتونه چې اعمال د بنی ادمو حفاظت به کول دا غینه تاسو کم یا مون کې چې څوک پوری پشمار باندې دا غینه تاسو کا قال نو بو رب کریم ورته الا بستم من ما لبستم درنګ نو تیر کړه تاسو وخت نو تیر کړه تاسو په دنیا کې الا مگر قليلا لګرشتیا مو ولا په مقابله د وخت د دې کې چې استاد باندې تیریږي لو انکم کچره وای تاسو کنتم وای تاسو تعلمون په هدايه دنیا تبم د حقارت په نظر کتله او شرک بم نکوله رب کریم فرمایا افحسبتم ایا ګمان کوي تاسو خلق ټولو توي انما خلقناكم یقینا خبر دا چې ما پیدا کړی تاسو عبثا عبثا تاسو ګمان دا چې الله به فائدې پیدا کړی نه دا ګمان ما کوي چې عبث می پیدا کړی امر به کوم تاسو نه کوم نه به ثواب نه عقاب نه دا ګمان ما کوي
چې بس اسی به خوراک سکا کوم ډکیږم او تشیږم نه وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله عبادت لپاره پیدا کړي او دا ګمان کوي تاسو انکم یقینا تاسو چې لینا مال الله تو جاونا واپس کیږي بنا دا ګمان مکوي انسانا فتعال الله پسوچت ذات دی الله تبارک وتعالى الملك چې بادشاہ د کائنات دی الحق چې حق دی نتیجه دا ده لا اله نشته دی لایق د عبادت الا مگر هو هم د الله دی رب العرش چې رب د عرش دی الکریم چې عزت مند دی ومن هغه څوک یدعو چې بلنه کوي مع الله سره د الله نه عبادت غیر الله کوي هغه څوک چې بری مع الله سره د الله نه اله اخر اله بلا یعنی مؤثر حقيقي غني لا برهان چې نشته دلیل دلره له دلره به پاغي باندې فانما پس یقین خبر ده حساب او حساب ده دغه انسان څوک چې غیر الله بلی د حساب عند ربي پنيز درب ده د عذاب سبل شانت عذاب ده الله به ورته ورکیا په آخرت کې انه یقینا دا انسان چې ده لا انه یقینا شان ده لا يفلح فلاح نمومي د اور د جهنم الکافرون کافرانا ولګوا اولنه آیات سورة قد أفلح المؤمنون بتاخير سرا فلاح بمومي مؤمنانا كافران فلاح نمومي وقلوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اغفر بخنوك وارحم ورحمك ابن عباس وامت زمان رب بخنوك ورحمك يعني عذاب ورتمورك وفي دنياك وانت تشيلها خير الراحمين غرد رحمك ونكني